به نام آفریدگار مهربان، به حضور جلالت مآب محترم و بانوی نخست کشور و مهمانان عالی رتبه حاضر در مجلس، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در نخست به نمایندگی از شاگردان پرورشگاه این جانب رفیع میخوایم در نخست از جناب رئیس صاحب خیلی ها سپاسگزاری کنم که روز اول عید خود را با ما آغازگر شدن و خیلی ها سپاسگزار هستیم و تشکر میکنیم که صرف ما کردین وقتتان. و بعد از او همچنان از جناب وزیر صاحب و رهبری پرورشگاه ما خیلی ها سپاسگزار هستیم که در 5 سال و با آمدن وزیر صاحب خیلی ها تغییرات را در پرورشگاه اینا انجام دادن و میخوایم یک چند مورد را به جناب رئیس صاحب پیشنهاد داشته باشم که همکاریتان خیلی خواهان هستم. که اولش است که میخوایم حداقل 5% بورسیه تحصیلات عالی صرف همی اطفال پرورشگاه ها فراهم گردد و 5% بورسیه های آموزشی وزارت معارف صرف همی شاگردان مستعد و ممتاز پرورشگاه فراهم گرده و به اینا داده شود. خیلی خوش میشیم. و همچنان به آن برادرها و دوستای ما که از لیلیه فارغ میشن و مکتب و تحصیل خودان خلاص میکنن و اینا در پانتون ها جذب نمیشن و در این عرصه همکاری شما را خواهان هستم که اونا را حمایت کنین و در اخیر کسایی که فارغ میشن از پانتون ها میخواین که علاقه دارن و دلچسپی دارن که در ادارات دولتی کار کنن و او را هم میخوایم که شما حمایت کنین و در اولویت قرار بدین البته اونا را. و تشکر از اینکه وقتتان بر ما دادید. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. گپ ما بسیار کوتاه است. چیزی که میخوام بگویم که بسیار خوش هستم که شما آمدین امروز، چون وقتی که عید باشه باید اطفال باشه. عید بدون اطفال هیچ مزه نمیده و از او خاطر ما میگم بسیار تشکر از اومدنتان که زحمت کشیدین و همیشه آمدین. خدا کنه که رئیس میتونه امرایتان همکاری کنه. امی تقاضا که علی شنیدیم ولی او باید سر از او گپ بزنه. از ما و شما باز یک جهان سپاس از اومدنتان و عیدتان مبارک باشه. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. جلالت مآب د افغانستان جمهور رئیس آغلی میرمن بیبی گلغنی د هیواد لومړی میرمن، عالی قدر و میلمنو، ګرانو ماشومانو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. له هر څه لومړی زه د کار ټولنیزو چارو د رهبري په نمایندگی له تاسې نه مننه کوم چې په دې ورځ کې د موږ ماشومان موږ ومنلو او همچنان ټولو ته د لوی اختر مبارکي وړاندې کوم. امیدواره یم چې یو ورځ د افغانستان خلک د پیشرفت، ترقي او آرامي په وجه یو واقعي اختر تجلیل کړي. محترم رئیس صاحب جمهور، نننۍ ورځ چې موږ ومنلو دا زموږ ماشومانو ته دا روحیه ورکوي او ډېر غټ مورال د دوی په نصیب کوي چې دوی په ټول خلکو حق لري او د افغانستان واقعي وارثین دي چې واقعا یو غټ مورال پیدا کوي. موږ واقعا هغه وخت چې په ماشومانو باندې سرمایه گذاري وکړو په حقیقت کې د خپل د وطن د آینده لپاره سرمایه گذاري کوو چې دغه ماشومان هر یو زموږ سرمایه ده. فعلا په ټول مملکت کې 2 دولتي او 1 شخصي پرورشگاهی موجود دي چې تقریبا 14,000 ماشومان هلته پکې ژوند کوي او تعلیم و تربیه ویني. خو یو څه معیشتي اسانتیاوې دوی ته شته
اما بیا هم لکه چې د منګه لورکۍ ویلې دوی ته پس له 13 کلنې او پس له هغې چې له 12 صنفه دوی فارغ سي هیڅ نوع تعلیمي او تحصیلي سیستم موږ نه لرو چې پس له هغې دوی څه وکړي او یا مهارتونه ور زده کړي او دوی په پښو ودرېږي ځکه چې دوی هغه ماشومان دي چې تش موږ ته سترګې پاتې دي او موږ باید دوی ته رهنمایي وکړو نو زه امیدواره یم چې د کار ټولنیزو چارو د وزارت په هڅو او د تاسې په حمایه او رهبري باندې موږ وکوی چې دوی ته یو خاص سیستم ایجاد کړو څو دغه زموږ نازولي ماشومان چې همیشه به د موږ حمایه ورسره وي وکوی چې یو نورمال تعلیمي سیستم چې د دو آینده بنسټ او سرمایه ده ورته کیدو بیا هم د تاسې له حوصله‌مندي او د تاسې له محبت او نوازشه زموږ ماشومانو ته ډیره ډیره مننه شکر بسم الله الرحمن الرحیم اطفال گرامی نور چشم من کارکنان مؤسسات مربوطه جناب وزیر صاحب بانوی اول عید از شماست و شما مبارک امید است که عید شروع عیدای خوش باشه که همیشه شما بفهمین که بی سرپرست نیست هر کدامتان اولاد مستی هر کدامتان سر از این مملکت حق داریم یک مملکت اندازه پیشرفتش به این نیست که چقدر پول داره چقدر سلاح داره یک مملکت اندازه پیشرفتش است که پشت اولاد خود خصوصا اولادی که تعلق تربیش و ایناش به دولت میشه به چی رقم میگرد بنابراین وزیر صاحب عمده‌ترین کار از دولت به عهده دارن چون قلب شما پاک است احساساتتان نهایت خوب است ما باید به نوبه خود این قرارداد اجرا کنیم امروز چون رسانه ها موجود دارن ما سر ملت افغانستان یک صدا میکنیم و صدای میز که هر خانواده که استطاعت داره باید در ما یک دفعه حداقل پشت پرورشگاه و پشت لیلیای مملکت بگرده دولت کار خود انجام میده اما ملت باید به صورت مطمئن و همه جانبه پشت ضعیفترین و در عین حال قویترین بخش خود بگرده ضعیفترین از خاطر که طفل برای یک مدت ضعیف است اما قویترین از خاطر که کلانترین استعدادا در بین شماست و سر استعداد هر کدامتان من میبالم په هر یو باندې زویاړم او ان شاء الله تعالی دا ترتیب به ونیسو چې هغه غوښتنې چې وکړلې عملی سي ای نقطه را که رفیع جان و تبریک میگم هم خود رفیع جانه هم استادایتانه که یک دختر را به این جسارت و به این متانت تربیه کردین که به جرأت با امتنان با متانت بسیار زیاد صحبت کرده میتونه از تمام استادا من میخوایم ابراز تشکر کنم چون نتیجه شما بسیار واضح است و سخنایی را که اینا گفتن مخصوصا چیزی را که وزیر صاحب گفت که بعد از 18 سالگی شما جهت معلوم ندارین هدایت فوری ما به وزیر صاحب و به بخشای دیگه است که یک پروگرام خاص برای فارغای مکاتب و اولادای ما که از 18 سال بالاستن و از پرورشگاه فارغ میشن ترتیب کنن من زیادتر وقتتان نمیگیرم هر کدامتان میخوایم شخصا عید مبارکی بتم و یک عیدی کوچک برتان تقدیم کنم بنابراین ما پایین میشم صف به صف یک به یک امرایتان دست میتم تل دیوی افغانستان زنده باد افغانستان و همیشه همبستگی بین نسل‌ها و بین اقشار باید قوی‌تر شود
تا ما یک افغانستان واقعا قوی داشته باشیم. و از امروز امید است این رسم بر سالها بانه که هر سال در روز اول عید اولاد پرورشگاه ما به برگ خواهد آمده. و خیر باشید. عیدتان مبارک باشه. نام خدا. سلام سلام. عیدتان مبارک. سلام. عیدتان مبارک. سلام. عید مبارک. سلام. عید مبارک. سلام. عید مبارک. سلام. عید مبارک. عید مبارک. سلام. عید مبارک. سلام سلام. السلام السلام. چل